سپرا تیر ویډیو کې موږ پراپرټي کته د ګریډ بس پس ګریډ کنټینر سره پراپرټیز ګورو دلته کې منشن کړی دي ګریډ ټمپلیټ کالمز ټیک شو په دې کې ورته موږ دا وایو چې په دې ځای کې چې یو ټمپلیټ کوم تیار کو یو سانچا چې په هغه کې بسونه کالمز دي دلته کې ورته د سلور دغه کړی موږ ته وی چې په یو رو کې به سلور کالم راولې او داغه دغه به وی آټو داغه ویت په آټو وي بیا ورته دلته کې ګریډ ټمپلیټ کالمز تورته ویلم شي چې اولنې کالم به 80 پکسلز وي دویم کالم به 200 پکسلز وي دریم به 8 وي څلورم به 40 پکسلز وي ټیک شو بیا ګریډ ټمپلیټ روز هم د قشان دي چې تو ورته وی چې روز به کې سونه او د روز سپیس په سونه ټیک شو بیا جسټیفای کانټینټ مطلب دا چې په ګریډ کې به دا آیټمز چې په فلیکس کې ویلي سنټر ته اینټ ته سٹارټ ته بیس لاین کم طرف ته به دا کانټینټ جسټیفای کیږي دغه پراپرټي په دغه کې هم د لکه سپیس ایونلی شو سپیس اراوند سپیس بټوین سنټر سٹارټ دا پراپرټیز په دقیق باندې مشته او الاین آیټم مطلب چې ورټیکلی به کم طرف ته الاین کیږي سنټر دا هم بالکل دا فلیکس په شان دي چې سنټر به الاین کیږي سٹارټ ته اینټ ته ټیک شو دا پراپرټي شو اوس په دې پیج کې چې دا کم امپورټنت پراپرټي شو دا اولنې و دلته کې چې ګریډ ټمپلیټ کالمز پراپرټي دا یو کالمز پراپرټي زیات تر دا چې یوز کو یا د قشن پکسلز کې چورته اپلای کړی دا یو اوس کدی एग्जांपल ته وګورو کنه یو ګریډ اغسته ټیک شو هغه کې دنه مختلف ډیوز اغسته 1 2 3 4 5 6 و 8 8 ډیو دو اغسته ټیک شو بیا دا کم چې د ګریډ کنټینر د ته پراپرټي اپلای کړی د چې ډسپلی ګریډ او نورې هیڅ نه لیکړي دلته کې سپیسیفای کړل د ګریډ کالم ټمپلیټ د دې سپیسیفای کړی دی چې ګوره سو کالم به کې راځي یو ویلیو او بیا یو سپیس د یو کالم د پاره راشي مطلب دا د فرست کالم د پاره شو دا د سیکنډ کالم د پاره تھرد کالم فورث کالم دا سلور وانو اټو مطلب دا چې ته اتوماتیکلی سونه سپیس ته ټول ته اټو اپلای کا اتوماتیکلی په تقسیم کړي ویلیو که زه فرض کا اټو نه کوم زم چې د اولنی ویلیو دی راشي 300 پکسلز دی اولنی سپیس ونیسي اوس ګوره اولنی چې کم دی هغه سونه سپیس ونیو 300 پکسل زم چې د دې په درو کې ارینج په دوه کې نه اولنی دی 300 پکسل سپیس ونیسي یو سیټ ته دی 300 پکسل سپیس ونیسي بل سیټ ته دی زم چې دی 40 پکسل سپیس یا 50 پکسل سپیس ونیسي او په منځ کې چې دا کم د اتوماتیکلی سونه سپیس چې پاتې د قدی اټو دی ونیسي نو ګوره دې سیټ ته اوس په درو کې ارینج شو ټیک شو دا هم په درو کې شو دا هم په درو کې دې سیټ ته سونه راغی 300 پکسلز دی بل سیټ ته راغی 50 پکسلز او منځ کې چې سونه سپیس پاتې شو اټو هغه ونیو که زه فرض کا اټو نه کوم ځری ته چې 3 پکسلز او زه دې رن کم دې دونه لک سپیسونو 3 پکسلز ټیک شو زه هم چې فرض کړي سیټ ته دا شي 100 پکسل بل سیټ ته شي 50 پکسل بل سیټ ته شي منځ کې شي اټو نه یو سیټ ته 100 پکسل سپیس راغی بل سیټ ته 50 پکسل راغی او په منځ کې سپیس راغی اټو که زه چې په یو لاین کې دی اټو ټیک شو سلور کالم شو شي وس ګور رن سلور کالم شو که زه یې سره یو بل ولیکم 10 پکسلز او رن کم 15 کالم په یو لاین کې شو کېږي نو 1 2 3 4 5 په یو لاین کې 15 شو دا شو د دې ګریډ کالم ټمپلیټ نو سونه په اسانۍ سره موږ خپل لغت ویل شو ډیزاین ته چې مطلب په یو دغه کې دونه کالم راولا او دا ډیزاین کا ټیک شو بیا په دې کې د ګریډ رو ټمپلیټ روز ټیک شو او فرض کزم چې دا ارینجمنت چې دی د وشي په درې روز کې دوشي اولنې رو چې دا غي هایټ په 100 پکسلز دویم رو چې دا غي هایټ په 200 پکسل او د دریم رو هایټ په 50 پکسلز ټیک شو دیز وسرن کم دا هایټ 100 پکسلز د دویم هایټ 200 پکسلز د دریم هایټ چې دی 50 پکسلز ګوره ها دا زوس کم 20 پکسلز کم ینه د دې هایټ ته 20 پکسلز کمی کو دی ته ګوره نو رو ټمپلیټ کالم ټمپلیټ اوس دا 2 ډایمنشن شو کنه یو ګریډ پراپرټي موږ اپلای کړه
او موږ هغې ته ووایو چې کالمز به پکې څنګه ارینج کېږي 3 کالمز به ارینج کېږي او په دې طریقه باندې به ارینج کېږي او بیا وایي چې روز به ارینج کېږي روز به په دې طریقه ټیک شوه دې زه رن کړم دا دې راغلی ډیفالټ بیا د دې په پرسنټیجز کې هم لکه زه دغه کولی شم زه یم چې فرض که اولنی د 25% ونیسي دویم دی دې سیټ ته چې کوم دی دې ونیسي 30% ټیک شوه او په منځ کې د آټو پاتې شي نو اوس هغه د پرسنټیجز په حساب باندې 25% دوی نو یا زه دا 50% کم نو ګوره 50 به دی ونیسي 30 به ده ونیسي او آټو 20% پاتې شو هغه به دی ونیسي 50% ایریا دوه نو 30% دوه نو ټیک شو نو دا زه داسې هم په پرسنټیجز کې هم سپیسیفای کولی شم بیا یو بل یونټ دی فریکشن او هغه د ګریډ سره سپیسیفاید دی زیاتر په ګریډ کې یوز کېږي او ښه دی چې لکه موږ په فریکشنز کې پاس کوو ویلو دي ته اوس فریکشن څنګه کار کوي زه فرض که دې ته یم چې اولنی کالم دی هغه د 1 فریکشن ځای ونیسي ټیک شو دویم د 2 فریکشن ونیسي اوس ګوره دی چلو کو 1 فریکشن د یو یونټ راواغستو فریکشن ټیک شو 1 فریکشن ځای د ونیو 2 فریکشن د ونیو 2 کالمز کې نو دا چې دی هغې مطابق دله د دونه ځای ورکو که زه یم چې دی د 1 فریکشن ځای ونیسو نو دی به بلکل په منځ کې ډیوایډ شي او 2 کالمز به د سیم دغه کې زه یم که فرض که یو سایډ ته د 1 فریکشن ځای ونیسي دا بل د 2 فریکشن کې بل د بیا 1 فریکشن کې اوس به دا څنګه ارینج شي داسې به ارینج شي چې د اولنی او د اخرنی ویت په یو شانتې راشي او د منځ دا چې دی دا به د ډبل راشي لکه ګورئ 1 فریکشن 1 فریکشن او دا 2 فریکشن کو که دا زه په منځ ډیوایډ کړم نو دا به 1 فریکشن به دا شي 1 فریکشن به دا شي په فریکشن کې ورته ویلیو پاس کوو دا شو د ګریډ ټمپلیټ کالمز او دغه شان بیا روز کې هم موږ فریکشن پاس کولی شو بیا پسې راشمه نیکسټ راشو او ګریډ آیټمز باندې چې کوم پراپرټیز اپلای کېږي هغه ګریډ آیټم باندې دا پراپرټي موږ وکړه ګریډ کالم چې دی به کالم څونه نیسي روز به څونه نیسي ټیک شو بیا موږ سپین کې هم ورته اپلای کولی شو سپین به اوس څنګه اپلای کوو د سپین مطلب دا که نه چې موږ د لاین سره حساب کوو چې اولني لاین نه سټارټ شه په دویمي لاین باندې اینډ شه او چې سپین ورسره ولیکي 1 سټارټ او سپین 3 اینډ مطلب دا چې سپین 3 مطلب دا چې دا کوم ډیو چې دی 3 نمبر دا ډیو پکې راګیر کا 1 2 3 دی به دې ځکه پورې راشي ټیک شو سپین خلان کې دی چې د لاین نه سٹارټ کی 1 لاین 2 لاین 3 لاین که زه ته چې ته په 3 لاین اینډ شنو دی په دې ځکه اینډ شي که زه ته چې په سپین اینډ شه د سپین مطلب دا کوم ډیو چې دا کانټنټ چې په دغه اینډ شه نو اولنې سپین دا راغی دویم سپین دا راغی دریم سپین دا راغی نو په دې کې به دا ایریا هم راونیسي د سپین دغه پراپرټي ده ټیک شو ګریډ رو هم موږ وکړه ګریډ روم بیا د قشان په سپین کې اپلای کولی شو بیا د قشان ګریډ ایریا چې وکړي که نه دا بیا دا به ټرای کو ګریډ ایریا دا آیټم نمبر 8 چې دی باندې د پراپرټي اپلای کړي ګریډ ایریا نو اولنې د ته ویلې دی که نه چې رو سټارټ دا سوري اولنې چې دی که نه دا دی بالکل د رو سټارټ د رو کې کم یو لاین نه سټارټ شه اولنی لاین نه زه په دې باندې هغه ویجوال ډایګرام بیا راولم که نه دی به زه لږ وړوکی کړم داسې صحیح ده ګوره دا شو اولنی لاین دا شو دویم لاین 3 4 5 6 vertically 1 2 3 4 5 6 7 لاین ټیک شو او دا سپین 1 سپین 2 سپین 3 سپین 4 سپین 5 سپین 6 او دا قشان سپین 1 سپین 2 سپین 3 سپین 4 سپین 5 ټیک شو اوس دلته کې د ارینجمنټ داسې شوی دی دته یې ویلی دي چې په رو وایس کې د اولني رو نه سټارټ شه اولنی رو لاین سره دا دی نو رو وایس په څه سټارټ شي د دې سره نه سټارټ شوی دی
بیا دویم ویډیو چې د کالم وایز چې د کالم وایز د دویمې لاین نه سٹارټ شو نو کالم وایز کې اولنۍ لاین دا د دویم لاین دا د دې ځای نه سٹارټ شوی بیا دریم ویډیو چې ورله ورکړي بیا ورته چې رو وایز چې دی په 5 نمبر لاین اینډ شو نو 1 لاین 2 لاین 3 4 5 دی په 5 نمبر لاین اینډ شو کالم وایز ورته سوی چې په 6 نمبر لاین اینډ شو کالم وایز ګوره 1 2 3 4 5 6 په 6 نمبر لاین اینډ شو کدا ګریډ زه داسې ارینج کوم زم چې دی په دې ګوټ باندې ارینج شي مطلب دا 10 نمبر ځای چې دی ګوره دې لاین ته اوس وګورو مونږ وایو چې رو وایز دی 1 2 3 4 5 6 6 نمبر لاین چې کوم دی په 6 نمبر لاین باندې دی اینډ شي او 1 مونږ وایو چې د 2 نمبر لاین نه سٹارټ شي رو وایز دی مونږ وایو چې دی سٹارټ شي د 2 لاین نه او اینډ دی شي په 6 نمبر لاین ټیک شو دا پراپرټي که فرض که زه لرې کم یو منټ لا کمنټ کم ټیک شو او زه دې ته ولیکم چې ګریډ رو ایریا ټیک شو او زم چې دې سٹارټ شي د 2 نمبر لاین نه او اینډ شي په 6 نمبر لاین او دا یې رن کم I think په دې کې ما غلطي وکړه grid columns دی sorry صرف area به کې نشته grid row صحیح ما ورته وی چې د 2 لاین نه سٹارټ شه 2 لاین دا دی او اینډ څه شه په 6 نمبر باندې شه ټیک او په دغه کالمز کې اوس صحیح نشو کیږي او زه ویم چې په دې خوا دی 1 2 3 4 5 6 دې سیټ ته هم د 1 نه سٹارټ شي په 6 باندې 6 نه په 5 باندې ان شي دا ګریډ کالم زم چې د 1 نه سٹارټ شي او په 1 بالکل د 1 نه سٹارټ شي او د په 5 اینډ شي دې زو سرن کم نو ګوره و صحیح شو کیږي دلته کې 2 نه سٹارټ شو په 6 اینډ شو د 1 نه سٹارټ شو کالم 1 او په 5 اینډ شو کدا پراپرټیز په شارټ طریقې اپلای کوم ګریډ ایریا په دې باندې نو په دې کې ورته دا څنګه لیکم زم چې ګریډ ایریا اول به دا یو ولیکم دا ویلیو څه ده رو سٹارټ په 2 نه واخلي ها کالم سٹارټ په 1 نه واخلي دا ویلیو څه دا ورته ولیکم ټیک بیا به سلیش وکم بیا به چې رو اینډ به 6 راشي ټیک بیا به سلیش وکم او د کالم اینډ به 5 راشي او دا به ځا ولیکم ټیک شو نو دې کوم پراپرټي چې دا یو دا دې شو شارټ طریقه دا شو شارټ طریقه کدا زرن کم هم هغه شانتي شوې ګوره کدا اوس 5 کم نو 1 2 3 4 5 دا په دې ځکه اینډ شي ښه دې ځکه 5 مې کو دې اوس رن کوم 5 نه سوري 4 کم نو دا د شارټ هند طریقه د قوا ګریډ کالم ایریا ګریډ رو ایریا ټیک شو نور آی تھنک چې په دې کې د ډیر شي پراپرټیز دي ها مین ایریا یا ګریډ ایریا ټمپلیټ ایریاز دا یو چې ایگزامپل دا به بیا یوز کوم ما چې کوم ټمپلیټ جوړ کړی دی هغه ما په دې طریقه یوز کړی دی ګریډ ټمپلیټ ایریاز دا یو څه دی په دې طریقه په دې کې څه چل کیږي ګریډ کنټینر مین کلاس اغسته شوی دی ټیک تا بیا په هغه کې دنه آیټمز اغستی آیټم 1 آیټم 2 آیټم 3 آیټم 4 آیټم 5 ټیک تا او دا بیا دې ارینج کړی دی نو ایچلی کړی دی هر یو آیټم له یو ګریډ ایریا ورکړي ګریډ ایریا پراپرټي باندې هر یو ایریا له یو خاص نوم ورکړی شوی دی ټیک تا دا به آیټم ته اپلای کیږي هر یو ایریا ته یو خاص نوم ورکړي چې د دې ایریا به دا نوم شي تور هر څه نوم ورکړی شي او بیا به ټمپلیټ ډیزاین کې دلته ټمپلیټ کې ورته وې چې د دې ایریا به کار سي لکه کدا یو تاسو وګورئ ټیک تا هر یو له نوم ورکړی شي هر یو کلاس آیټم چې دی
بیا ګریډ ټمپلیټ ایریاز پراپرټي چې ولیکې ټیک شو په هغې کې به ویجولي بالکل په اسانه ظاهریږي ګوره اولنی ټول رو ده ټیک شو دا رو ده سیکنډ رو بیا دا ده تھرډ رو بیا دا ده ټیک شو کالمز ته ګوره یو کالم دا دی ته دا سپیس لږ برابر کم چې واضح شو کیږي بالکل صحیح شو اوس صحیح که زه اوس په دې باندې دغه وکړم یو لاین ډرا کړم ټیک ده دې ته ګورئ ریپورټ ته دا شو ټول ګریډ دا بلو ایریا چې ښکاري ټیک شوه دغه شوه بیا په دې ګریډ کې ګوره دا پکې راغله یوه رو دا یو پکې راغله بله رو دا پکې راغله بله رو 1 2 3 په دې کې 3 روز رالو که دلته کې زه وګورم اوس وینئ یوه رو دا ده یوه رو دا ده یوه دو 3 روز پکې راغلو بیا که زه دې کالم ډیزاین کړم نو کالم ته ګوره یو کالم دا شو یو کالم دا شو یو کالم دا شو یو کالم دا شو او یو کالم دا شو نو 1 2 3 4 5 6 6 کالمز په دې کې راغلي خو که دې ویجوال دغه ته تاسو وګورئ کم سټرکچر ته نو اولنی رو ټول څه هیډ کور کړي دی دا ټوله رو راغلی د هیډر دا ګرین لاین چې ما راښکو د هیډر دلته کې اولنی ټوله رو څه نیولي د هیډر نیولي ټیک شوه بیا دلته دې سایډ ته ګوره په دویم رو کې او په دریم رو کې دا ایریا چې ده دا ایریا دا ایریا څه نیولي منیو دلته کې دې ته وګوره دا ایریا څه شي نیولي ده منیو بیا دلته کې ګوره بلیک دا مین ایریا څونه دي یو دوه درې 3 کالمز چې دي دا څه نیولي دې مین ایریا نیولي دلته کې 3 کالمز چې دي مین ایریا نیولي ټیک شوه بیا که فرض کا دا شو 2 کالمز ورپسې څه نیولي دې رایټ ایریا نیولي دلته 2 کالمز څه نیولي رایټ ایریا او بیا که پسې فرض که بل کلر سر دا ریډ کلر به راولو دا به راولو دا یې 1 2 3 4 5 دا څونه ایریا چې بیا دقه نیولې ده هغه ایریا به یې دلته کې دی نیولي نو مطلب ویجولي چې څنګه دلته کې ټیکسټ لیکو په کم ترتیب سره په هغه ترتیب سره به دلته کې زمونږ ګریډ تیارېږي نو ما چې په خپله کومه پراپرټي ټیک شوه ټیک شوه نو څنګه چې موږ په ټیکسټ کې لیکو دغه شانتې دلته کې شو کېږي دا ویډیو هم ښه کافي اوږده شوه خو ګریډ چې دی دا لږ ایډوانس ټاپک و نو ما چې ایکسپلین شي ښه به او کېدای شي اوس پکې هم تاسو په څه پراپرټیز کې کنفیوز یې په نیکسټ ویډیو کې به زه د خیره سره او دا به تیارو په ګریډ کې نو چې دا زه تیاروم په دې کې به ستاسو هغه ډاوټ چې دی هغه به کلیر شي